دا ورانوس تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مو منئ. په دې هیله چې د خوشحالۍ ډکه ورځ مو پیل کړي وي دوستانو، د نوې خپرونې سره، البته د نوې رپورټ سره، ستاسو په چوپړ کې یم دوستانو. په دې نوې رپورټ کې ورزو داسې یو څه تاسو ته وړاندې کومه درښیمه چې نوې اختراع نوی شی او په قندوز کې د قندوز ځوان په واسطه باندې جوړ شوی دی. دوستانو، طلا احمد درویش، لکه څنګه چې د نوم نه یې معلومه ده چې طلا احمد درویش یو شاعر، البته یو غزل خان شاعر ده په قندوز کې، چې ډیری لیکنې، شعرونه او پخپل دای کوي. اوس یې مخه کړې ده دوستانو، البته یوه ریکشای اختراع کړې ده چې په قندوز کې د ډیره ښایسته ریکشا، البته خپله ده خواري کړې ده، زحمت یې استلی ده. دغه ریکشای په ډیر کم امکاناتو سره جوړه کړې ده دوستانو، چې تاسو په تصویر کې وینئ. نورې پوښتنې به د طلا احمد درویش نه کوو. درویش صاحب، ستړی مه شي، څنګه یاست؟ جوړې خیرتي ده. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه، مینه، ادب لومړی تاسو ته او بیا د تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته. خدای دې وکړي چې تاسو او د تلویزیون لیدونکي ټول د سحر جامې پرتن وي. الحمدلله ښه یم، تاسو سال ده. درویش صاحب، دا راته ووایه چې د ریکشا څه احساس تاته پیدا شو چې داسې ښایسته ریکشا جوړه کړي، البته د قندوز خلکو ته دومره خدمت وکوي؟ مننه ګرانه، باید له سر نه شروع کوم چې تر څو د لیدونکو ټول سوالونو ته ځواب پیدا شي. نو موږ داش د خښتو لرو، بټۍ لرو، نو د خښتو کار کوو. نو په دې داشونو کې اکثرا دا د خښتو د لیږدولو لپاره یا د انتقالولو لپاره موږ زرنجونه استفاده کوو. هغه زرنجونه له خارج نه راځي او کیفیت یې ډېر ټیټ ده او ډېر پرعوارضه دي. د موږ د وطن کارکوونکي یا ځوانان چې کوم په دې رشته کې کار کوي، نو هغه یو زرنج په 50,000 یا 60,000 افغانۍ راونیسي، نو بیا په هغه باندې کار کوي. په هغه کې یو شپږ میاشتې کار په داشونو کې وي. په دې شپږو میاشتو کې چې موږ براورد کړی، حساب هم کړی، دغه درنجونه یا 1,500 افغانۍ یا 15,000 لا 30,000 افغانۍ تنه ده د زرنج عواید وي. په دې عوایدو کې دوی په دغه جریان دي، په دغه شپږو میاشتو کې 10,000 یا 15,000 دا ډېر پرعوارضه دي، بېرته په دې زرنجو مصرفوي. نو په هغه ګټه کې نو بیا چې 15 تر وباسي، دوی ته په پاتې شي یا 25 پاتې شي یا 20 ته پاتې شي، ولې چې هغه 15,000 افغانۍ په عوارض کې تر مصرف شلې. نو بیا چې کله بیا منی شي یا د میزان میاشت شي، د داشونو کارونه ختم شي، بیا دوی نو طبعا افغانستان کې اقتصادي مشکل زیات دي، د بعضې ورونو چې وس نه رسېږي، مجبوره کېږي چې خپل زرنج خرڅ کړي. نو بیا په هغه زرنج کې 10,000 یا 15,000 تاوان کوي. نو هغه پیسې هم بیا چې تاوان وکړي، نو 15,000 تاوان دته لاړه، د کال خواري د یو کس چې هغه زرنج باندې کار کړي هغه بس لاړه شي، او په زمین کې هغه کومې پیسې چې د سره بیا لاسته راشي چې هغه زرنج خرڅي، هغه هم د زمې په جریان کې مصرف کړي، هغه پیسې نغدي نه ورسره پاتې کېږي. نو پسرلی بیا دی ډېر له ستونزو سره، مشکلات سره مخامخ. نو بیا ماته چې یو فکر او انګیزه پیدا شوه، چون ما په دغه بخش کې په وړکونو کې تقریبا 10 کاله ما په خرادی کې کار کړی ده، په تخنیک په بخش کې. نو ما ته یو فکر پیدا شو چې راځي، وطن په ټولو باندې حق لري، داسې یو شی باید جوړ شو چې جوړ کړو چې دغه غریب کار طبقه یا دغه زموږ نو چې کار کوي په دې داشونو کې، نو د هم د زرنج کار تر واخلي، هم د ریکشې کار تر واخلي. نو دغه داسې یو شی ده، داسې یو اختراع ده چې موږ کولی شو په اوړو کې په دې باندې خښته وچلو یا نور کوم باربري کار په وکړو. نو چې کله بیا منی کېږي، د داشونو کار خلاصېږي، بیا یو کس دغه خپله بله باډۍ چې کوم باډۍ لري، نو دا بله باډۍ به سوارلي باډۍ تړي، دغه باندې به په یولن کې کار کوي. نو بیا انشاءالله د ورځې 300-400 یا 500 په یولن کار کوي. نو لغه مصارف، لغه تاوانونه بچي، یا کوم تاوان چې مثال مصرف په زرنج باندې کوو، عوارضګیري لغه تاوان به هم خلاص وي، کله چې بیا دی خرڅوي ضرورت لري پیسې هغه هم خلاص وي، او هغه سرمایه به هم په جای باندې پاتې وي، هغه به هم نه مصرفېږي، په دې باندې به حلال نفقه پیدا کوي، ورځ تر بلې به دوی پر مخ ځي. نو داسې یو فکر راسره پیدا شو، بیا په دې باندې ما کار وکړ. طبعا چې یو کار له پیله شروع کوي، ځینې ستونزې سره سړی مواجه کېږي، موږ کار په وکړو چې کار ته مو داخل کړو،
اول ځل باندې ځینې ستونزې وې، هغه مو حل کړلې او په دې باندې معمولا کار وکړ. تقریبا یو کال مونږ په داش کې په دې باندې کار وکړ، ډېر کامیاب او ډېر تر راضي وو. بلاخره اوس منی سو منی کې دا بل چوکاټ سي سوارلي انتقالوي، دا پاتې و دا مې هم تکمیل کړ. نو په هغه باندې معمولا کار کې ښار کې قدس ښار نه تر سیدره کې یا تر لومړي سیاف پورې دا باندې مونږ کار کوو، او ډېر کامیاب او ډېر په صحیح ډول باندې مشکل نه لري رفت آمد کوي. او هغه کوم پلان مو سره درلوده، کومه توقع ارزو مو سره درلوده، په هغه کې ان شاء الله کامیاب یو. دا راته وایي چې په دغه دی شریکشي په جوړولو کې ستاسو سره چا مرسته کړې ده، یعنی بل همکار تاسو لرلو، شاګرد یا همکار؟ یاره شیرتر صاحب که رښتیا درته ووایم، همکاري خو خامخا طبعا ضرورت کېږي. ورونه مې راسره دي، یو کومک به یې راسره کړی، هغه هم ډېر کم. نور ټول کار مې په خپله په مخ بوولی ده، او نور د تخنیک په بخش کې مې چانه مرسته نه ده غوښتې. البته ټول کارونه د تخنیک له نگاه نه یو شخص نشي کولی. البته بعضې کارونه شته، مثال د وایرنګ ده، بعضې هغه موږ نشو کولی، هغه د وایرنګ مربوط کېږي. یا مثال د انجن کار سو، هغه بیا د ماشین یا د انجن هغه د هغه کار کېږي. خو دغه کوم چوکاټ یا کوم دغه سیستم د چوکاټ یا د شترنګ یا د سي نور دا ټول کارونه نور په خپله ما کړي دي. بله دوستانو، درویش صاحب چپ له ماشین نه، البته انجین نه، د دې ریکشا نور هر څه په خپله جوړ کړي دي. درویش صاحب دغه وسایل دغه چې ورته په کار وو، دغه د ټول هم دغلته ورته خپله جوړ کړي، پیدا کړي دي، که د خارج نه ورته راغوښتي چې؟ نه نه، له خارج نه مو چې نه دي راغوښتي، فقط دغه په ډېر کم و ناچیز امکانات چې په دا وطن کې موږ لرو، له دې نه استفاده کړې ده. البته کوم پرتجات چې دلته په کارېږي، دا د موټرو پرتجات موږ دې کې استعمال کړي دي. وسپنه ده مثال، شټیل ده، هغه شټیل هم له بازار نه اخیستی ده ورته. مثال نور کوم پرتجات چې دي، یا نټوبولټ سو، یا کوم بل موتور سو، یا شترنګ سو، یا چوکۍ سولې، نو کوم شیان مثال ټانکۍ سو، هغه مې خپله جوړه کړې ده. مثال چوکۍ دي، که هغه هم خپله جوړېږي مشکل نه لري، خو موږ تیار پیدا کړی دی. او بل موټر چوکۍ هم پکې نصب کړې ده. دغه موټر که تاسو فکر کړی په څو کاله وړاندې په رکشا کې، دغه رکشاګانې په جلال آباد کې تولید شولې، خو هغه رکشاګانې هم شکل دي، همدغسې رکشاګانې دي، خو په هغو کې کمبود دا ده چې هغه بیا بربري چوکاټ نه لري، فقط هغه یو چوکاټ لري چې د دې یوه خطوب ده چې هم بربري کېږي هم سواري ته کېږي. فقط دې کې موږ نوښت دا کړی دی چې دا هم بربري ده هم سوارلي ده. ښه، د دې سیټونه البته ایستل کېږي چې بربري ته یې جوړوي او چوکاټ یې تبدیلوي. څنګه د باډۍ یې تبدیلوي؟ دغه په هغه نقطه کې بیا زه به تاسو ته دروښیم، یو څلور د نټو بولټ لري چې هغه خلاص کړي، بس دا چوکاټ امانته چې کېږي، او هغه کوم بل چوکاټ چې بربري ده هغه پکې ښودل کېږي، هغه نټو بولټ کېږي. کله چې غواړئ دا پکې دی بېرته دا کېښودل کېږي او تړل کېږي، یعنی یو لس پنځلس دقیقې وخت نه زیات ان شاء الله نه نیسي. درویش صاحب، دغه د ریکشا په وزن څونه وزن یعنی انتقالوي، څونه نفر کېنولی شي په دې ریکشا کې؟ دا راته ووایه څونه وزن وړي. په وزن په حساب باندې خو تقریبا 900 کیلو تر 1000 کیلو وزن پورې موږ په دې باندې انتقال کړی ده. عملا هم کار په کړی ډېر وخت، او د کسانو یا سوارلي په حساب باندې 8 کسان له ډرایور څخه انتقالوي، او یو کس دوه کسه د ضرورت په وخت کې ضرورت پیدا شي زیات هم انتقالوي. ښه ښه، ډېر ښه. درویش صاحب، ته څومره خلکو تشویق کړی؟ آیا تر اوسه پورې په دې باندې خلک خبر شوي دي چې تا تشویق کړی وي، کومه مرستې درسره کړې وي؟ نور هم څه آمادګي لري چې نورې جوړې کړي، خلکو ته یې جوړې کړي، یا یې خرڅې کړي؟ داسې کوم پلان ته لري آینده؟ لومړی به راسم د اولې پوښتنې ځواب ته، چې د حساب د تشویق بې له دې نه چې ما یو فوس په فیسبوک کړی ده، هغه کوم فرهنګي او ادبي ملګري چې زه په کندز کې لرم، هغو تشویق کړی یم. او اولین کس تاسو یاست چې د اورانوس تلویزیون ده، چې موږ یې رابلنه موږ ته راغلل، او تر دې پورې زحمت وویسته، او د موږ نه مصاحبه اخلي، دا هم یو تشویق ده. نور د چارواکو له طرف نه موږ اوس پورې دوه تشویق شوي یو، نه چا مرسته کړې ده. او که تاسو بیا بله درېیمه پوښتنه دا وه چې په آینده کې نور جوړوي، د موږ اساسي هدف همدغه ده چې موږ یعنی دا تولیدات زیات کړو، په دې صورت کې چې موږ سره څوک مرسته او کومک یا موږ ته امکانات برابر کړي، نو موږ هدف دا ده چې دا په افغانستان کې چې کوم خارجي تولیدات راځي، زرنجونه دي،
نو دا خارج ته پیسې انتقالېږي، هغه د هغوی اقتصاد په جوړېږي. د موږ هدف دا ده چې هغه پیسې باید موږ خپله واخلو او په دې باندې ډېر خلک په کار وګمار شي، چې هغوی ته هم یو د کار زمینه مساعده شي او موږ په خپلو پښو باندې ودرېږو او له دې نه په آینده کې بهتر یو شی جوړ کړو، ډیزاین ورکړو. چون دې کې موږ یو کم امکاناتو باندې کار کړی ده، چې د خام ماشینونه موږ سره نشته، نور وسایل موږ سره نشته، موږ په ډېر ضعیفو امکاناتو دا کار کړی ده. موږ کولی شو چې په آینده کې په ډېر او ښه ډیزاین، په ډېر او ښه شکل باندې دا شی جوړ کړو، په ډېر له دې نه په لوړ کیفیت سره. ولې چون چې هره اختراع اوله کېږي، نو که موږ تاسو فکر وکړو هغه اولینی موټر یا کوم وسایل چې په خارج کې جوړ شوي دي، ډېر کیفیتونه ډېر ټیټ وي، نو آسته آسته بیا دوی پرمختګ کړی دی. موږ هم داسې اراده لرو که د الله رضا وه او څوک هم تشویق کړي او سپورټ هم کړي، نو ماشاءالله امکانات شته، ملګري شته، دوستان شته. له موږ نه به تکړه استعدادونه په کندوز کې یا په افغانستان کې ډېر تکړه بااستعداده ځوانان لرو چې ټول دغه د اقتصادي ستونزو له امله نه شي کولی سي یو کار وکړي، نو دغسې کسان موږ لرو. دوستانو، دا چې درویش صاحب یو تکړه شاعر او غزل لیکونکی ځوان شاعر دی، اقتصادي پلو ته هم په دې وطن کې، په دې خوار وطن کې البته فکر دا چې ریکشا جوړه کړې ده. دی وایي چې زکه چیرته امکانات راته برابر شي، زه کولی شم چې ډېری ځوانان او د دې وطن به ډېری خلک زه په کار وګمارم او ریکشې ورته جوړې کړم، اختراع کړم او دوستانو ته یې خرڅې کړم. همداراز که ما سره څوک همکاري وکړي، زه به ډېر زیات د دې نه قوي قوي او ښایسته ښایسته ریکشې موټرونه جوړ کړم. درویش صاحب، په دې ریکشې باندې ښایسته ښایسته شعرونه لیکل شوي دي، چې دغه شعرونه تا لیکلي دي، دغه شعرونه به راته ووایي چې څنګه دې ولیکل، پې دې په اړه معلومات راکړه. مننه شیردار صاحب. نو د دې تر څنګ چې له تخنیک سره علاقه لرم او په دې برخه کې مې یو ډېر موده کار کړی ده، د دې تر څنګ نو بیا د ادب سره هم مینه لرم او ځان ته شاعر هم نشو ویلی، خو منتا مینه ورسره لرم او څه ناڅه لیکنه کومه. خو دغه کوم بیتونه چې ما لیکلي دي، نو بیا خپل بیتونه مې نه دي، خو دغه مینه دسې او شاعر دسې هغه ځان ته سړی راکاږي. نو د شرایط سره په کتو باندې یو څه بیتونه ما لیکلي دي، چې هغه شاته او څلور بیتونه دي، هغه د ډاکټر صاحب عبدالخالق زیار بیتونه دي، او په دسنګو باندې یو دسې یو د میتن یا د په حساب باندې زما جانان جانان وطنه افغان وطنه، او نور دوستان پیږي مخته. او په یو طرف باندې مې بیا په دري لیکلي چې وطن عشق تو افتخارم، نو دې وطن سره مینه لرو، همدغه مینه باعث شوې ده چې داسې یو فعالیت وکړو، ځان ټولنې ته مطرح کړو او کار وکړو، نو په کیناسته هم نه کیږي. هغه ادبي مینه ځان ته او مینه دا علاقه ده هغه هم مخته بیایو. د دې تر څنګ دغه د تخنیک بخش کې هم څه وسه مرسې کار کوو، د دې تر څنګ خپل روزګار ته هم کار کوو، خپل هم کار هغه روزګار مخته بیایو، نو ژوند د تیریږي. بس داسې یو ژوند. زه به د تخنیکي مرسته کوونکي نه هیله وکړم چې زموږ دا تصویر راسره ملتیا وکړي او دا تصویر خلکو ته دوستانو ته ور وښیو چې په دې ریکشې باندې لیکل شوی ده. البته دلته تا لیکلي دي چې ساخت قندوز، بله، یعنی په قندوز کې جوړه شوې ده. دا راته ووایه چې دا دې کې څو نفر ځایږي په دې تیلامه درویش، په دې ریکشې کې څو نفر ځایږي؟ څو نفر ریکشې کې لکه په اوسط ډول باندې چې ډېر په صحیح طریقه باندې کېږي، شپږ نفره شاته کېني او دوه نفره هم مخته کېني، له ډرایور سره ټول اته نفره پکې کېني، چې هغه درې نفره په دې دروازه باندې ننوځي، لیخونه دروازه لري، او درې نفره له شانه، او دوه نفره چې دي د مخې سیټ کې کېني. البته څلور دروازې لري او د شاته خوان هم ځای لري چې څلور نفره کېني. درې نفره کېني، انشاءالله درې نفره کېني. بله، ډېر ښایسته، ډېر عالي. درویش صاحب، ډېر زیات خوښ شولو او استاد دې ریکشې سواری به هم وګورو چې څنګه ځي. دا به هم دوستان ته ور وښیو چې څونه منډه کوي، موږ ته به حتما چکر پکې راکوي. ولې نه، بس ټول هېوادوالو ته به چکر ورکوو، ولې نه، ټول موږ باندې حق لري چې موږ وسه ورسېږي. کور ودان. ډېر زیات خوښ شولو درویش صاحب، دا چې زموږ بلنه دې ومنله او
د ریکشې سره د زیارې استلې د ریکشې د جوړې کړې دي کور د ودان الله دې تاسو نور زیات توفیق درکړي چې ډېر زیات ریکشې جوړې کې څه خواهش لري څه هیله لري د چارواکو نه د آخر کې څه پیام لري خپل هیوادوالو ته ولا نو پیامونه یا خو ډېر دي نو پیام یې دغه ده خپل ولس ته خپل هیوادوالو ته سی په ډېر یو سخترین شرایط کې فعلا موږ تاسو د افغانستان خلک ول قرار لرو سی باید لاس یو بل ته ورکو او کار وکړو تر څو چې خپله نیمګړی اقتصاد په خپلو پښو ودرو او په کوم برخه کې چې کوم ځوان استعداد لري هغه همت باید لاسه ورنه کې هر کار کېدونکی ده که یو سړی وغواړي چې ووایي زه تیاره هم جوړوم دغه تیاره هم د موږ و تاسو غوندې انسانانو جوړه کړې ده کولی شي زه یعنی خپل نه وایم چې زه تیاره جوړوم لیکن هدف مې دا ده چې هېڅکله باید ناهیلي نه شو هغه کوم استعداد چې لرو یا د ژورنالستان په خپل بخش کې باید کار وکړي فرهنګیان باید په فرهنګ بخش کې کار وکړي د تخنیک سرسوک علاقه لري هغه باید تخنیک بخش کار وکړي د اقتصاد سرسوک علاقه لري هغه باید د اقتصاد بخش کې کار وکړي نو چې ټول سره یو ځای سو نو ان شاء الله یو لاسته راوړنه به ولرو نو کامیابی په لور به لاړ سو که داسې هر سړی کښېني چون دا شی ډېر یو ضعیفه شی ده شاید خلکو ته یو هغه معلوم سی خو لیکن دا هر شی له صفر نه شروع کېږي دې مثال داسې یو مثال ورکړو چې صفر بالکل صفر دوستان تشویق نه مننه تشویق کړي او کور دې ودان خو موږ خپله په صفر کې حساب ولبلې چې ډېر آینده کې موږ کولی سو چې د تخنیک بخش کې نور ماشینالار سره هم زه اشنایي لرم لکه زراعتي ماشینونه جوړ کړو یا مثال برق څنګه تولید کړو په کم بې مصرفه مثال یا په کم مصرف باندې برق څنګه تولید کړو یا نور ماشینالات تخنیکی زراعتي موږ جوړ کړو نو په دې بخشو کې موږ انشاءالله مهارت لرو او کار به کوو تر څو چې امکانات وي له موږ ځان سره څوک تشویق کړي نو دا کارونه به مخته بیایو تر څو چې په خپلو پښو باندې ودرېږو بالکل سلامت اوسې ډېره زیاته مننه کور دې ودان درته ښه چانس د لا پرمختیا هیله کومه درته ښې شېبې له تاسو هم مننه د تاسو د تلویزیون له کارکوونکو تخنیکي همکارانو او له لیدونکو نه ډېره زیاته مننه تر څو ستړي سوي نه له موږ سره وایي برګې سبز او توفی درویش او هغه وروستي بیتونه ما لیکلي دي وایي یو د مینې په سر جګه شمله ګرځي که په نوره شتمنۍ شي زیار کنګال دی نو ډاکټر صاحب عبدالخالق زیار ویلي دي نو دغه مینه داسې په دغه مینه باندې موږ جګه شمله ګرځو هسکې سترګې ګرځو د دوستانو د مینې نه قربان ټول تشویق کړي یو نو که په نوره شتمنۍ شي زیار کنګال دی نو که نوره دولت او سرمایه او دا شیان نه لرو فقط دغه یوه مینه ده چې جګه شمله موږ په ګرځو خوشحاله یو خپل هیوادوال نه خوشحاله یو تاسو نه هم مننه ډېره زیاته مننه دا ورانس تلویزیون قدرمنو لیدونکو ووم لیدل چې د طلا احمد درویش څه ښایسته ریکشا جوړه کړې وه او دای کولی شي د دینه ډېرې زیاتې ښایسته نورې هم جوړې کړي په دې هیله چې زموږ ټول هموطنوال وطنوال زموږ ځوانان زموږ چارواکي د طلا احمد سره اوږه په اوږه کار وکړي او د طلا احمد درویش سره مرسته وکړي تر څو طلا احمد درویش نور هم تشویق شي او د دینه ښایسته ریکشې دې وطن ته کار وکړي جوړې کړي او په خلک یو پورې د نه زیاتې جوړې کړي د یو ښکلي باثبات افغانستان په هیله دوستانو تر بل رپورټ ښې چارې علامه مل شاه هر چیرې چې یاست جوړه خوشحاله اوسئ.